السلام عليكم. السلام عليكم. كيف حالك؟ زمنګ د کور خواسنی زیری زیری او کله کېلی مله د شهر زه کی ګرځم بسین خو نه ته چا دې کوم وکړه مله غلط نور الله نه دی او دا غسر زما شو ټکته او کایا وې زمکه خو د لان جوړه کا تنا عیدی فی دا سوي وې چې وینې لی قبضه و فواتی شو ګو بیا وکې ته شرمی ولتاسو شتاسو وای دا ما دې نکړه کور ولې متر پات نه ایسه دا دا بسیده زبې وینم چې د سوق قابلیت زما ته له پیسې نه ته ماته بزې پرې سیده کنده کور خرڅ کوم مونږه حیات آباد ته ځو دې څه شي شورا ځکه زه کوم وینم ها دا نه دا کنه خرڅ کوم فرده کوم دا نه شي شورا زما له بارې څه کوم دا ته یو کور دې دا ولې نه لم هدي یې بیا څه چلې يا سلام يا خان كباب خيو تركتك ودا دلم بيغتا مزا كده كان جبير بس برو كده كده نم بوچو ديك بره اون واخ اشتار اگر شل چي ليشتا شل يا مريك كباب تيار
لنا بطول دبي كي اتخا الله يجافد باي ترقو كي تلاري وتوتو وتوه ريموتا وتبدا كباش مو باي دبي كي تقولي مانغا مانغا بقى ورتسي يوم دبي كي واوكا وستار سلام دلات راغلي ولو بدوكان كوتو كي يا تمام باي لا تبغى لا تبغى لا رايد باي رايد باي قولي مونا تيز دواجي نيو راغلي ما بخلك إذا أنا خير دم خير هشا ها خير كذي خبري بريلا خبر بكذي كيو ها خلني رهني لا أوكنا. إيه. أنا خطوب بدر سيدي بابا. هو بدر اللي كذي رجع. لا لا غرور مولع فلي ما كذي. دبي دنوري رجع. كباب ولا راقي. آه دبي تو. هذي كباب مسلم دي. دا كباب المدينة كما تقول لي. كباب المدينة. كباب ما تا. آه تشوان. ايه تو پختانه ته ګوري غاډ ته کوي تو پختانه دي مې زمان غوړې یې چیرې دی په څه تو پختانه دي نه باځه ها او دګوري نه دی چولې ها يا سكي يا بيري بيري بيري
انا بك بيرين بيرين اوا خويا اللي بليخ تاخلو ولا قا فديكو كان ما كانش في تكال انا يعني كوزو ماما كي واحدك مو كفيني في دانكو وين واش بختني ورا باتا باتا وسولا يمانا دسا اوا كوناك بيرين دان اي بابا كم بيرين باشا دا يا بيرين دا سي دا دما خواخه خدای دې پکه خرخته کا او دا لکه مون کا لاغیرا خدای مسلمان زه په دې یارې مور کما دا سي دې یارا حسن هې دې یارا زه خو زما زنه علامه یا ور دا دې یار دې څخه کوم فوز دې او سم مجبور یم ستا په لاس لا کا شو که سي ایڈوانس ضرور ګراک صحیح دې په لاس السلام عليكم. وعليكم السلام. انت شنو قال لي هير دي تيك توك ولي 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 غيروا لنا قدره كلو قول خانه اخر انا روك شو بدو بيجي هذا كم زي زين تشار صديما خا حتى هذا معلومه لا بدر هذا معلومه لا حكومه باكستان كبر بورتونو خا زين لا تشار صدا تاثير تنجي لا خانه من نره سادا قول روغ لي ولي بغلون روان اب مندني قول خان اور بي بدو بي فرشتي سادا قول لي كان ها سادا قول لي ما كان بي مانا نوم دي سادي نوم سادا قول لي كان نوم دي سادا قول لي دا خو ته د پاکستان پتا وې کنه دلته د رور کمزه پاتې کیږي په دوبه کې منګه دلته بګه شنو شو بلډینګ کې پاتې کیږي ګوچاره تاسو ما نه مونږ کو د دې ځمالکان یو دلته خو ار بلډینګ د شنو شو دی دا څه دی اگر رور به سر وخړا نه رور به سر نه ما دې ته کتل هغه غره نه ستاره نه تا دې ته کتل دا شو شي پاتې نه دی کې نه غوړار دی دې دې نه ما ځه چې پاره ما نه ګوړار دی سړی دی دا یو خزر دا خو د مسلمان د پردو بوتانو د پاره د خپل رور رکا ولې به کوم ځای کې ګوړار دی ما ځاړه دا څه کار کوم دا تا پولیس دی شورتا را هغه له دې وځه پولیس نه ما دا د پاکستان پولیس نه لري ما پاکستان پولیس نه لري کنه دلته خو د پولیس ته نه تلاړ شي دا کوم وسلار لچ لاړ شي دلته خو دخل ګډیر خیال ساتي نه نه ګلخان پیدا شي ان شاء الله چې په لاسه تو منټه کې بستا ګلخان رو ته دې یو خدمت د منځ راځو ما کیره وای وای بالکل په سوزه کې باندې روز پکلو تړو سوزه کې دلته نشته کنه ساده ګوله پرشته ساده ګوله اعلانونه مې په ذکر راوي کا اعلانونه ما دلته په اف ام ریډیو باندې کو او شورتي والا به یو بل توي هغه په خپل خبر ورګي ستارور بدا کې دون اخل په پکی کنه چې هغه به لازم شورتي ته تلی او ستار رپورټ به کړی او چې څنګه شورتي ته مونږ ور شو کنه وای به ضرور دې دغه تناسته او ساده ګول خانه راځي چې دې ور وایو دا په شورتي دی په پښتو کې اعلان وکړه په پښتو کې به اعلان کړي خزا سي څه په شاله سي دي دي راځه دا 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 نلته هوته مونږ لا پینټو ما چورات سماج مونږه دوبه ښکارې بي کیوجا وري پینټو کې مونږ نه پیژنې مې پورتو نه پته نه لګی چې مونږ د سنه پټه لګی تیس پټ د کلی کې خلکو د پټه د دوبه کې مو جاته لا پټه نشتا بیس د دوزا یو دې نو نو تر کو چې خپل وطن نه یالو او په دې یو کوم شو وی دا واه دا ورو ته تم دې کې وې کوټه په دیوالو کې په پونه دی په دیوالو کې په پونه راځي دا چې دی او له پوره مونږ دې هر کوټه په ټونه په دی وی اه زمونږ خو خوشي هلته په تیزونو نه دا غړي کوي دې خوږه خپل څوچونه غلط دي په دې پټه باندې غړي کوي او را شری خلکو ته وقیع وکړي چې دا ټول څو غټ غټ بلډینګ وای دو کړی دي مخه پکېګا الله بخیر کی مې نه پک دا یو را کړی کنه
لا پاک دل رور در کړی خو به را پیدا کی کنه به خپه بدینه چې زمانه وشي به به سره جو کی برودی پښ پک نه شته پینځه نه شته برودی مې به سره یې نه سره نه وځي ساده ګوډه ساده ګوډه نه پدې په خوشاله شکر په پاکستان کې جم دی په یا هوا کې نشي کې لاستې او دلته مول په یا خو په نه دې دې نه که په سره نه کې به یخ نه نه مول شي نه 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 په خیر جم دی ته واګانې بو ته کو ته زړه غټکا زړه غټکا ما شاء الله او تو تا ګوري نو هغه بوت ته ګوري او ته تلاشي تاسو تا کته ما ټوم نه ته دا دې ما ټوم نه لاشه کوم د کړی نه دې ما ټوم ما ته دې تا ټک کړو سستا په ټول ته به کې مجه نه راغله خیر دې دا وګوره خلک په وکه باندې ګریوال لم دی کرا او دوه ګور په پلو ټوپې دا تاسو غاړه ورکه غاړه ورکه نه نه کې کته ما وي او پاتیکه کوم ځای کې مونږه دې نیټه مونږ راغلی وته دا لوی اقصا وته هغه شنو شو بلډینګ دی کنه دا سړی کنه نو ګوره دا شیشې په ټول شنیر ستا خبره خوښته و کنه هغه کسا دا ګوره نن سړی ها دا کار دی کته وته کوم لا خو لښمن لیکول پینډم لیکول زمون پلان لرا کو او پینډه وی وا جو با دی پلان مې په کټین کار هاي کوي خدای زړه نه په دې نه دغوی زه ستوندې به شروع نه دا شه نو ورځي ورځي ما ماجی ما به مان کته زه خبره ما به چا به جوړي او بس کارته په مون باندې راځي دا سبا دارونه د جیدات د فار په خلکو دروغ مو کنه دا خو ساده ګل دی عمل د پښتو دی او دا ته ویل دي چې له کتا په داسې کار کړی نو دا غریب بس د خپګان را تخدیدلی دا دې تکور دی زما دل تکور دی او زه لکه یو خبره ده په لول نه ما سره ولې نه زه مونږ را چالاچ خو په یو تن خامون کار کوم تن خانا لاګار کوم دل دوه در کوم او ته خو نه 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 یو تن خار دوه نه مې نه به تن خار کار کوم بس یې بس خوشاله بس هغه خو خپل کورم دی هوا هغه موټر وګوره هغه موټر وګوره وګوره راځه موټر کې لرم.